بادر کاکا رست شاعر دے مخ کے پلار دے دے بچوں نے دان وسی خوا گئی ماں باپ دے زڑ کے وچ دا کم خبر اشو دے بچی نہ سنگ وسے خو کی گی خو اغا اس ما تسلیم کرے چے بچے چے دے دا ونا دا ان وسے چے دے دا میوا دا اغا میوا زمان نصیب نہ شو نو داخل کوئی چہرہ دے جاڑی دا جاڑی دا بوز دی لئی نہیں دی دا دا درد دی خدای خبر چی پکم گنا باندی دا کڑے گا ماو زما پخپوے شکے دلی سپلائی دلمی نوی پیزارون راوڑل لما پسر و پٹ خطل ٹوپائی دلمی خکولی پکولون راوڑل کل چی زویا لویا پسر شی زما شپا بشو قدر روز اختر شی زما کچوک تا پوسو کی چی دادی سده سنگ بوایا ما چی پلار دے زما دغه جدائی چی دا سو پوری ما تن وسی نی میلاو شی دا یو زینی شی ختمی دے زمانگ نا زیاد خیال بای زمانگ دا بچو ساتلو پی کردی نو دا احمد علی پسا بای ساغستا یر جی زما ورارو کنا آبشین که دو نو کله چې باغ شین شو نو لما پلار به با پاغه باندې راو غوړی دو پاغه به راو غوړی نو بیا به چې لما وراره به سا واغسته سا به پکې را نو لما پلار به سا واغسته بچی د هغې پورې خپل وي چې خدمت کوي پلار پلار چې کمزوره شي بچی په طرف نه ورځي تندر وهلي سیخې سترګې او د ګټې زړونه دغه د ظلم انتها ته حقیران پاتې شوم دا علیه او دا حرا پچی قربان خبره ما تا یادیگی دا بابر او دا پرغان خبره پا غوره دو که بمسکیش و دا باورا خبره خوگه خوگه وڑه وڑه و دا زارا خبره دا زرگی وخی ساوانی او که گوشه و جالم دا غم تا پیشوی ننه کپرونه و جالم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نام رب ذوالجلال یو سرو پینځه لاره دماغ کې د یو کاکا جی یو کلپ راغی و ملکې په بلا واړو څه شعرونه و پای کې دغه احساس و دغه څه جذبات و او پای کې دغه څه اظهار کړو د خپلو بچو لپاره هغه شاعر بدر خان صاحب اس دن کے خدا سواد دیکھو جون پا پنجاب کی کہی منگ لٹون شورو کو منگ بہادر کا کاتا ورو رسیدو او نن خدے دا موقع مرا کچے منگ دا پنجاب پسیما پاٹک کے پاٹک کے بیا دا سلر پرتے او سیما دا باہتر اڑکتا منگ ہل تک بہادر کا کالا جان رو رسو شاعر دے ہو سنگ چمگوئی چی اکثر شاعران چی نو آگا مالی طور دومرا اسودن نوی خو دا بادر کا تصویر بل شانتے دے ماتے ٹیلیفونو کی کم زائی میں جی بس گرزم دا پسی لا را تا خایا بلا تا پوسو نا موکڑا رکڑل اخر بادر کا کاوی زب تا پسڑک ولاڑے چو ملی دنو بس پینی وی گو کے باہر ولاڑو اشارے اکڑا را زرا پسی قدر منو دا دے ذکر ذکر کوم چې دا سړی د مال خاون دی د سهار سه ډېر تیر دی او د سره بل دولت د ده د اولاد او د ده بچو دی ور سره تړلې یو ډېر ښکلی احساس دی د شاعرۍ دا ډېر لطیف وي ډېر نرم وي شاعر سړیا سم په فطرت ډېر مین وي دې
د عام سړی نه زیات لس چنده حساس وي. هغه کلپ کې د دوی اوښکو چې کوم تصویر جوړ کړ، هر سړی په ژړا شو. خلکو ویرا داسې دي. نن دا تپوس بادر کاکا نه کو. بادر کاکا السلام علیکم. وعلیکم السلام. صحت ښه دی؟ خیر دی جی. ژوند ښه دی جی؟ خدای گزارا کوي. اے دا سوات او جون په پنجاب داسې دي جی. دا خو هلته کې ما دا آرے مشین به چلولو د وړو د دې هلته خوا کې سره د کرش مشینانو بیا په شریکه زمنګ درونو. یو ورځ مې ټی وی کتلو نو په هغې کې دا وی چې را 2010 کې به هغه سړی کامیابی چې د چا سره ځمکه ډیری دا ما په 94 کې دا خبره په ټی وی واورېده. داسې دا دغه خلک دغه کوي که نه چپسرې کوي. بس هغه خبره زما په زړه کې پرېوته او ما وی چې دلته خو ما کاروبار ټیک ته چې ښه کاروبار دی لکه دوه وخته روټۍ پکې ښه په عزت میلاویږي. خو مطلب دا دی چې ځمکه یو داسې شی دی چې دا د قیامت پورې تاوان نه کوي. هر شی تاوان کوي ځمکه نه کوي. نو ما وی چې یاره له مانا بچی دی او چې د دې دپاره زه دغه ځمکه والم او له مونږ را روان حالات ولی چې نن سبا تعلیم هم مطلب دا ده چې په کار نه راځي. ګریجویټ کسان یا هغه بیکاره ګرځي په پټبارۍ ناسي دیاړیا نه کوي. ما وی چې یاره لما بچی به تعلیم هم وکړي خو که چرې بیا هغې ته دغه څه دغه نو بیا به دې خپل ځمکه کې هغه خپل وخت آرام تیروي. دلته تاسو څونه ځمکه واغېشته جی؟ دلته کې خو جی زما 475 کنال وا. دې کې بیا ما سل کنال چې کم دی نو هغه ما په دغه باندې خرڅه کړه په خپل رور باندې. هغه د دې دپاره چې زما بچو سبق ویلو نو هغه دا کوشش کاوه چې یاره مونږ چېرته د غټې پړهی له ډګری دپاره آسټریلیا ته یا دغه ته لاړی نو هغې ته د بینک بیلنس په کار وو. نو هغه مشر خو لاړ نه شو، هغه خو دغه طرف ته لاړ نه شو، هغه سافټویر انجینیر شو په ټیلینیار کې دغه شو. خو دغه بل چې وو نو هغه د بینک نه بیا ما پیسې راواخیستې دی بل ته مې کېښود. دې په کې انګلینډ ته لاړم شو خو هلته کې هغې هغه پیریډ وسره نه و د میکینیکل وی چې ته مزدوري کوه. نو ده ما ته ټلیفون وکړو چې پلاره دا پیریډ زما نشته دی وایي چې مزدوري کوه. نو مای بچی ما ته مزدوری له نه لیږلی که دا مزدوري دغه ځای ته وکړې خو دا دوه کاله به مزدوري وکړې. نو بیا هغه مقصد چې دی هغه خو پاتې شو. ته د سبق شوختي له ما دا فکر مه کوه چې پیسې خرچه شوې. دغه وایي چې شپږ میاشتې وروسته به دا پیریډ شروع کیږي. نو ما ورته وایي چې شپږ میاشتې لیکل تې والا وی لیکل نه راکوي. ما یې ورته وایي چې زه واپس زما له ما دا کم پیس چې مې درکړی دا راکوي وی دا نه راکوي. وایي چې ته لاړ شي در به کو. ما یې ورته وایي چې لیکل راکا وی لیکل نه راکوي. ما یې ورته وایي چې کورټ ته د باندې ځم وی د دې ځای کورټ به څوک کوي. پلار دا خو درانه وکیلان دي. دغه ما وی دغه د سوچه کاپیرو ملک ته د منافقینو نه دی. دغه ځای کې کچرې مطلب دا دی ته عدالت ته لاړې او هغې ته دا پته ولګېده چې دا سړی دل راغوښتی او دا پیریډ د دې سره نشته. نو ستا دا کم ټایم چې ضایع شوی دی هر جانه بدلتی هم ویلي او ستا پیس به هم درکړي. ته ورته د کوټ ووایه ده چې ورته د کوټ ووایي هغو یو دم لیکل ورکړه چې ته لاړ شي نو موږ به دا پیسې در ولېږو. هغه چې راغی نو په سباله نه په بل سباله چې بینک کې تماشا وکړه نه پیسې هغه رالېږلې وې. پلار چې بوډا شي او دا بچی چې پیدا شي نو د دیدا سره چې یاره دا زما قلم لا کمزوري شي دا به له ما سهارای. خو بل جی ما مور و پلار به دا خبره کوله چې یاره د بچو نه دا نوسی خواږی. ما به په دې زړه کې وی چې دا کومه خبره شوه د بچی نه څنګه نوسی خوږ کیږي. خو هغه اوس ما تسلیم کړ چې بچی چې دی دا ونه ده او نوسی چې دی دا میوه ده. هغه میوه زما نصیب نه شوه. ما مشرانو بچو ته معنا هغه میوه واخیست. ډیر ګران یاره چې زه نشم ویلی. دا خلکو به خبرې کولې له موږ مور و پلار به هم دا خبرې کولې چې نوسی ډیر خواږې دي. خو هغه درد ما نه ملله. هغه ما مخصوص کو د نوسو درد چې دی دا د عز سره سم نه دی. تاسو چې کوم لیکل کړو هغه مو په دغه درد کې لیکل کړو. دغه
نجی جدائی کی دغه دا چی دی کله دغه شو جدا شو نو لکما بیا د خپل زندګی غټول جی پدغه کې سه ملاوت سه قسمه ملاوت پدغه کې نشته دغه یو حقیقت کہانی ده چې د کم ځای نه زه د کرای په ځای کې مې مشین و بیا مې خپل ځای شو وس الله پاک دا را کړو نو دغه یو حقیقت کہانی و د هغې وجې نه مطلب دا ده چې دنیا هغه دغه کړله خوښه کړله نو په هغې کې دا اوښ کې چې وي دا د څه مقصد دپاره نه وي ولی چې ډېرو خلکو ما ته ټلیفونونه وکړو د امریکې نه ټلیفون وشو چې ته اکاؤنټ راولیږه که ستا خرچې ته پیسو ته ضرورت وي چې مونږ دلته کې تنظیم دی چې دله در ولیږو د دوبۍ نه وشو د سعودیا نه وشو الله پاک دی د دغه خلکو د دغه اجر خدای ورکولی شي زه کاکا جواب وته سو د جبادر کاکا جواب وته سو چې جی په دولت خو ما ځواني بیللې دولت زما سره دومره دی چې زما پې ښه کار چلیږي او ستاسو د خدای پاک دغه جذبه په آخر په کار کې زما پیسو ته ضرورت نشته لما چې د څه د پاره مطلب دا دی چې ما ځواني بیللې ده د کومو خوږو د پاره لما سره هغه خواږه نشته دولت شته هغه خواږه را د خدای پاک مال راکي دا نو سی سونه مودو شې تاسو نه جدا شي دا غتیر روزه چې وا دا غه په اخره کې جی بیا بس بل روزه را ل اوس بس بیا دا دومره وخوشو نو دا ری سنگه تیر کړ جی بس چې د چا سره مشغول یم خو وخت تیر شي خدای کې جی دا نسو نمونه ما سلور نمونه د سې دي چې دا غیله ما ځان له سپیشل یخې دي هغه به څنګه دا ځکه کې ډېر ډیم ترالو ما به ما هی دل نه سم دا زم مول ما هی ساتلو نه هغه بل ما سره ما به ما هی په جل الله ونیول نو هغه به د سې به په لبه کولې د سې دغه لما دې سترګو سترګو ته کیږي نو دا خلک کوئی چهره دے جاڑی دا جاڑی دا بوزدلی نہیں دی دا دا درد دی دا دا یو پریاد اوخ کی دی دا حقی پریاد چی مطلب دا دے اگا پا ما دا چا ظلم نشتا پا ما که ظلم دے پا ما بچو ظلم اوکو علمان علمان ویسی و آغستل حالان کې د عمر لچی پلار راشي نو هغه وای چې د بچو وګټلې مالې سره کړه زه ته ما راځي دلته کې خوره اس کوي صحیح حساب کتاب ما منه استاسو تنخواګان استاسو شوې علما د ان وسې زمانه مالې تاسو د خپل اختلاف ختم کړي خو هغه سي هغه نه کوي خدای خبر چې په کم ګنا باندې دا کړي ګماو د خپقان را لغاړې شو کور کې به هم خپوي یاره چې زما زیات خپقان په هغې هم دی زمانه زیات درد د هغې دی مور ته چې کم درد دی که نه پلار ته نشي کېدی آهو او هغه بیماره ده مطلب دا دی چې دا خپقان هغې له ښه هم نه دی اوس په دې باندې یو بل نظم دی جی هغه نظم عنوان دی چې تعلیم یافته زوی اون پڑھ پلار پدے باندھ مائ نظم لکھ لے نو آغا در تڈالے کو ما دا مطلب دے دے دا شاعری زما دسی کمزور ہے خدا یو افسانہ آغا حقیقت مطلب دے دے چ آغا عوام ترازی نو عوام پدے خوخی چ دا مسئلہ د ڈیر خلق تو دا حقیقت سر تڑ لے دا نو دې ځای کې جی هغه نظم او که چېرته مات را مات شي رانه ولې چې زما د یادو شاعري لیکل خو ما سره شته نه او دا خو اوږد نظم دی نو هغه نظم داسې دی چې زوی الله راکو ډېر خوشحاله شوم لاک لاک شکرونه مې ادا کړه د خدای د خوشحالۍ نه په ځان نه پوهېدم د دکاندار مې چاکلیټ واغېستو د چم گاون واړه راغونډ شو راته هر یو ماشوم له مې په خوله خوږه کړه رشتہ داران مبارکی لرات لو یاران دوستان مبارکی لرات لو چا د سیزنی سر اورنی بر اوڑل چا بچینی چا ب کپڑے راوڑلے خواخ ابی پک زانگو تلائی یو بالختے نور سامانون راوڑل یو ٹوپے ڈیرا خیستہ و پکے پی لگے دل و دزر اٹیکا خوشحال دل ٹول خندا کولا ما به په مینه ملمستیا کولا یو شپه جوړ کو کلیوالو مایلس زما خوږو خوږو یارانو مایلس موتمم خان پکې منګې وهلو د عجب خان د رباب شرنګو پکې سلطانت خان باچا ټپې اوکړلې امین ترکاټ چاربې ته ونیوله سلطانت خان عجب خان دواړه مړې دي الله دې وبخي یاران د مینه
د دې دنیا نه کډه کړې ده خو هغه یادونه را سره پاتې دي. اول خپاړې بیا یې پل واغسته، د خدای په نوم مې صدقه ورکړله، بیا یې رو رو خبرې پرانستلې، سم د توتی په شانتې اوچغېدو. مور یې ویل اسکول ته کېنوه. اوس چې په سبا له مې اسکول ته بوتلو، استاذ ویل چې د اسکول جامو کې تختۍ سلیټ او کتابونو سره سبا یې راوله داخل به یې کړم. زما په خپوې شو کېدلې سپلۍ، د لمې نوي پیزارونه راوړل، لما په سر و پټ ختلې ټوپۍ، د لمې ښکلي پکولونه راوړل، زما زړې پتار ګنډلې جامې، د لمې ښه نوي سوټونه راوړل، لما په سر وټکېدلې څادر، د لمې ګرم کمبلونه راوړل، تختۍ سلیټ لمې پیدا کړې نغدې، ما په نسیاو کتابونه راوړل. چې قسم دی چې دا کتابونه مې په نسیاو راوړو، د خپلو خې نه، د هغو د کتابونو دوکانو. ما په نسیاو کتابونه راوړل. وخت تیرې دو بچی سبق ویلو، ما یې خرچونو ته ملا وتړله. یو خوا غربت، بل خوا درانه پیسونه. ما به په ځان قرضې راواړولې، موجوده فصل به قرضو کې لاړو، پر روان به مې قرضونه کول. د لوی تعلیم حاصلېدو په غرض انګلینډ ته تلو، لا بینک بیلنس په کار و. دغه یو شرط پوره کولو لمې د بې وسۍ نه ځمکه خرڅه کړله. نینې د وسپنو چیچلو آخر، زما هوښیار او تابعدار بچوړي تعلیم پوره کړو، ډیګري واغستله. اوس به د سره پیټه کم شي زما، ملا بس لږه شانتې نیغه کما. کله چې زویه لوی افسر شي زما، شپه به شو قدر، ورځ اختر شي زما، راته به وایي ما په خپله ډوډۍ نن بابا جانه جوړه کړې ډوډۍ، هغه چرګوړی مې حلال کو درلا، سپینه شوروا کې ما ته کړې ډوډۍ، دغه کیلې سرام لوکان دی بابا، کابلې کور بدله هم راوړم، چې څه دې زړه غواړي نو وایه راته، ستا دې قسمې بابا وایه راته. دا دوه جوړې د چارسدوالې خمتا، دوه پکولونه چترالی دی بابا، وړین څادر د سلامپور په سر کا، بوټان پخپو که د جورابو سره، دکان لزمه چې سودا راوړم، باران وریږي چې حلوا پخه کو. نه بادشاهي د شیخ چلی د اوږدې نه وه، یو د کیسره د تخته را گذار شو. کله چې زویه لوی افسر شو زما، سترګې بدلې کړې منکر شو زما، ما ته رهبر ما ته سالار نه وایي، په ما شرمیږي ما ته پلار نه وایي، وایي دوستي مې د خانانو سره، د غټو غټو ملکانو سره، درنه ډوډۍ ورلکومه سبا، هغه درانه درانه یاران به راځي، ملاقاتونو له خانان به راځي، هغه چې ما ته هاسټل کې به خانجي ویلو، هغه همدرده ملکان به راځي. که څوک تپوس کی چې دا دې څه دی، څنګه به وایم چې پلار دی زما. تل دې پخپو ویشو کېدلې سپلۍ، زمانه مشره پټ ختلې ټوپۍ، دا د سنسی پر دوړېدلې جامې، ورسره دغسې څادر دې په سر. نه خپل پوزیشن خرابولی نشم، ځان پورې خلک خندولی نشم، تا سره کور کې اوسېدلی نشم، د شډل پلار نه خو نه پلار غوره دی، او انپړې مور ته مور ویلی نشم. نو چا مینه خپله کړه دولت یې بیلو، چا دولت خپل کړو محبت یې بیلو، د مرګ وروسته څوک به څه او څوک به څه وایي، خو چا مینه بیله او د چا نه به دولت پاتې شي. دا دوه خبرې به هر چا ته د عبرت پاتې شي. پلار که ځان ډېر زری زری کې د نتیجه یې څه وي، سبا که نه وي بهادر چې حقیقت پاتې شي. درمونه غوړه غونده کې دما اخلو، بیا ستاسو درانه خدمت کې راځو، موږ سره اوسئ. دی نیو لائف ریہیب اینڈ سائیکیٹرک سینٹر پاکستان میں پہلی مرتبہ نشے اور نفسیاتی امراض کا کامیاب اور مستقل علاج انتہائی کم مدت میں. ریپڈ ڈیٹاکس، کوالیفائیڈ سائیکیٹرسٹ، کوالیفائیڈ ڈاکٹرز، کلینیکل سائیکالوجسٹ، پیرا میڈیکل سٹاف کی زیر نگرانی مکمل گھر جیسے ماحول میں کیا جاتا ہے. بادر کا خدارت ہوا ہے جی، اس کم بچی علم ودنا تاسو ولا کری کدی پخپل خوخی کری
جدي مشرانو دوله هما پخپلخ وخه کلی دی او ډیر خولي رشتي دی لکه هغه په خوشاله دی او ډیر سوچا خاندانو نه دی جی او لکه کم چې هغه کردار یغه د کور هغه خدمت دی دغه په هغه کې څه کم دا غو نشته ها او بیا دا بل زوی چې مې ده نو د بیا ماته وی چې را زب تعلیم پته خزه کوم نو ما وی چې ان پڑھ مور چې ده دا بچی خصمانه نشي کوله نو ما وته وی زه هم ان پڑھ یم مور ده ان ما من پڑھ ده دی خو پیچلی نه ده کړي کنه که په خصمانه کې سفر کینو خیره تا سره ته بدر کاکا مشاعری لکه مودې را شي کنه شاعری خو جی جدا دغه شپږو وو کالو ما په دغه عمر نه دسی دا بغتای مغتای به میشتې د وړوکوالی نه نه تاسو کتاب هم شته کنه یاره جی کتاب ډیر خلک دسی وای چې ستا ساده شاعری ده لکه اوس انیب قیس چې ډیر خوله شاعر ده د لنډی علم گنج خو جی او نو هغه ورځ ما ته وی چې مشاعره و نه ما هغه کاکا ته وی هغه مخکې مشاعره کې ته وی ما کاکا ته وی چې کاکا مشاعره به راشوله وی چې بادر استاد به پکی وی چې بادر استاد خو پنجاب ته تللی وی چې سم مړ استاد سم مشاعره اعلان کې اوس چرتا انیب قیس او چرتا زه انیب قیس خو زه د پڑکی پورے ہم نشم خو آسے عوام و بزما جی شاعری خو خوالا زمنگ بدی پینزل لسو یا شلو منٹ انٹرویو کی تقریباً لس منٹا مسلسل اب ماس تاز و پستر کی کیوں اخ کیوں لی دے شاعر تو نہ حساسی کرا تاز و دیر حساسی جی شاعر حساسی شاعر حساسی دا شاعر او بل کم چے یو خو یو رومانی سیز دے تا ہوئی آغا خلاس دا بل تے چس کم شاید دا زڑا دا درد لکے او آغا شاید مخصوصی او آغا رشچائی دا وخ کی نشی ودرے دے دا زما سر دا غو دا زکی یو پولیس غیر قانونی زما کور تر آغلی ہو پا آغی کی زما یو نوسیم زخم شوا بیا پا آغا بان ما کیس وکو دا غو اس پی ام آغا تک کالو شوی پایار دے پی کیس چلی گی وزیت قلار نشو ممایت دا پختن کرتا لی نا آغا یغی که یو ماشوم زخم شو د دیار لسو ورځو نو ما ته چاوی چې الکه دا میډیکل دی کړه نو کیس به دی مضبوط نو ما میډیکل تاجت نشته چې کله مقرره دا ماشوم په خپل جج له جواب ورکی جج به خپل پوه کی نو خلکو یی چې ته اوس دی لیونی ته وګوره دا ماشوم بجټ ته څنګه بیان کای بیا پاغه ما یو نظم ملک او په عدالت کې مې د جج نه اجازه تو غوښتو موتوی جی دے کے شاعری زبان کے خمنگ دیتا آزاد نظم وائے خو حقیقت کے دا کاس کہانی نو دا دے پا عدالت کیوں بھی بیا پا عدالت کے بالکل دا جج دا میں اجازت واغستا و جج چرتا دے سینے دی جڑی لی خوشی زما وخ کے را روانو ان دا غسترگی پکے ہم سریش ہوئے او آگئی دیر اخکولی دا حق پیسہ لو کڑا کل چے منگا با مشاعرے لتنو دیر پرمایش پا کل کے دا چیر دا خان نظم ہوایا چابے وی دا وابڑا ہوایا چابے وی دا مداری ہوایا دا سے رو رو واپسی ہم کو قدر منو خبرون ہم زم تقریبا چ بس پا ختم دو بو تو ہم لے کے خپے مزاد کو راز بدر کا کا لاس رکھ نا جی پا بس ماشاءاللہ تپوس کو بدر کا کا چے نسیم ماشاءاللہ سو ندی نسیم خدا خیر سرات دی آو یوا دغه یوا دا زخم شوی جنید زارا نم چی دے دے پولیس پا دی سکی چی دا خوک شو وا او ابل چې دا هغه نومرو مساده خو زه ته ساونی ومه او یاسر چې دی نو هغه یاسر ته زم پرغان ومه تاسو خپل لمینه نومونی جی و دا چې ورکه ور ما به تل ما شوتریا مرغان یا بچړی کنه نو ما به ته شوتریا مرغان یو و نه هغه به شوتریا به نه شو ولې نو به تو تلیا نو ما به مرغان یو نه به موندانیا نو هغه چې شوتریا مرغان یا شنو بس هغه زه ته وس مرغان ومه لکه پڑے رکھ کلی سیما کے او صاحب جیداد ہم میں اور رکھتا جیسے گور من ادا زید یعنی دنیا کے سے بہت بہترین رخل تاسو خود پک پر نصیب کرے دے جی تاسو گورا یو خود استر گلی دے یا بلا ہو رے دئی تاسو دے غرون تے چاپے رہو گور داد سوات نہ کم نہ دے نو پڑے خستہ زے کے تاسو دا بدو جو بادر کا کہ یو مجنون پشان جون تے رہی او پستر کی مر وقت اوخ کی دا نو سو نه دا لری والے او دا جدائے نو دا دے سر سے کہے دا غم دل تک کمی دی شی دا جدائی جدا کو پیو دنیا کم نہیں شی کمی دے آو دغه جدائی چې د سو پرماتن وسی نه ملاوشي دا یو زین شي ختمه دی
او دا کز جنت تلاړ شمم په دین وسو پسې خپې ما بادر کاکا ته وختیم به ما غي شروع نه نو ردل غواړم نو دی ماته وي بس هوا سره هوا شو ا هوا منګ بیا په دې موټ کې راني مول غواړو او یو ځل لته بیا و چې غي شروع نه یو ځل بیا زم دې کتون کته ډاله ځواني ځان له یو خاني وي طاقت لوی خزانه ده دغه دوان لوی نعمت ته چې الله یې چاله ورکی زما هم چرته ځواني وا زما هم مضبوط مټه ما په ستر سونکو ما یې سفر وا و نکړه بغه مختو م بچول می دولت ګټلو کله ارا کله د وړو کله د شولو مشین خوب خوراک نو ما بشپا ورځ مزدوری کوله دولت د پاره په صحت می جواری کوله د سخت یار به می په سخته کې یاری کوله لکه د ځوان به را سره مهنت خواری کوله ثابت ورځ خله پخله او د بچو خصمانه بیا په مشین کې کار کول د ماسوتن ورستو زاګه زاګه درانه لرګي نازک بدن لا سنا دغه لرګو به تی د ځان سره خورګونه وی وړل اوټۍ غټۍ ویني براغلی بیا په زړو زخمونو دغه سينور پړکونه ډیر دی په لنډو راځما بیا بل سر تور سری گریوان په غنو جرو سفر کړه په سر می در په در ټکرې اخوړلې لکه سپګۍ پی د وو جرندو دل شو مخو خپلو بچو لمې ښه ډېره دنیا وګټله دې تصور کې یو نوسیرا ته بابا وویل په خود کې راغلم د هوش سترګې مې اوغړې دی خزان وهلی په بدل رنگ کې جانان مې ولید هغه شوخی هغه مستی او د سپرلي رنگونه په نظر نه راتله په ګټه کې تاوان مې ولید او زه به حیران شوم خلک ماته بابا ولي وایي چې عینې ته مخامخ شومه نو ذهن مې ولید یقین مې نه راتو ما وی دا آینه خړه ده په آینه مې زر زر پاکه چیرړه ووهله بیا مخامخ شومه خو هغه زوړ تصویر وپکې شیشه خرابه ده نو بله مې راواغستله خو د شیشې په بدلېدو حقیقت نه بدلېدو زړه کې مې راغله چې اوس راشه دا خپل ځان بدل کا سر سنت وکه او په مخ باندې غوړ لاس راکاږه بیا ځان ته وګوره کېدای شي که حالات بدل شي هر څه خرڅېږي په دولت خو ځواني نه خرڅېږي په غیر د ځان د غولولو بله لاره نه وي په ځان به لاس وهې د څه نه څه به کې ځان به ښکلی کې شونډې ته ګوره سپینې یخته به تې لرکې نو سې به هر وخت په پوزه کې ورکې ګیره چې برګه شي نکریزه به خوشته د سر ویښتو باندې وسمه به پورې کې اتر پولیلو سره بوټ پالش به کې لړل تپل دي دغه نولس به شل کې ځان به ښکلی کې او شیشه به نږدې دا هر څه به شیشه کې او ځان به ښکلی کې په دوو کسو کې یادېږي خړ پړ مه ګرځېږا بیمار سړی د کشۍ بیلچینه لاس اوباسا زه د ابی او د دادا په طریقو روان یم هغو د مرګه پورې موږ لکړولی او ځان زمنګ نه زیات خیال به زمنګ د بچو ساتلو فکر دې نو د احمد علی په صاحب سا غستا یره چې زما وراره وکنه آبشین کېدو نو کله چې باغه شین شو نو لما پلار به پاغه باندې راوغړېدو پاغه به راوغړې بیا به چې لما وراره به سا واغستا سا به پکې راو لما پلار به سا واغستا فکر دې نو د احمد علی په صاحب سا غستا د دې نوسو غم را سره د زړه مې نه صبرېږي دا خو منې چې د زامنو نن وسې خواږه دي وی الله چې دله سور کړي دا زمنګ نه وو شکر وباسه د غشته دي د پیړو ډیره ده بچی د هغه پورې خپل وی چې خدمت کوي پلار پلار چې کمزور شي بچی په طرف نه ورسي بچو مې وویل بابا سانګونه مټه پوا اوس دی وزیر ماتې شي وی الوتل نشي د بل محتاج سیرګټۍ پورته کولای نشي د خیال ټټو دی په هوا کې بے لګام ګرځي لاس در کول غواړي په خپل پاسې دل نه شي نوړی د خلې په زیرا اخلي په سپینګمو کې منډي ګوزن وهلې ټول رپیږي او درې دل نه شي اخلې د کړشپ په خبره دی سوک نه پوهیږي زی په څلورې ټټملا دی نه غول نه شي اته چې ګورم شيږي زړه مې خلې لارازي لاړې دي ساسې خپل پوزه پاکول نه شي نو دغه ګټلې مال په مونږ باندې تقسیم کا بابا مونږ به خیرات تر کو تعالی ځان یتیم کا بابا
کو کار پنکے دنو طالب زکات درکو او سپی کرم کو د خلکو نه به زیات درکو خدا سینه کې جدا کی ګد دې کو روزو ځان لټو خېگا وای هی کو د شور روزو هغه نو سید مشغولای رانه هم واغستو اوس بدچا سره مشغول شمه دردمان پاتې شم تندر وهلی سخستر گیا او د غټ زړه نه دغه د ظلم انتها ته حق رهن پاتې شم د علیه او د حرا په چې قربان خبرې ماته یادیږي د بابر او د فرغان خبرې په غورې دوکې به مسکې شو د باورا خبرې خوږې خوږې وړې وړې وې د زارا خبرې د زړګي غوخې ساوڼې او کوګوشې وجاړم د غم ټپې شوې نن نه کپرونه وجاړم د زړه توتی مې هوا نه خوري چا ظالمانو تی بڼې استلی دي د زړه توتی مې په سلګو دی واړه بچوړي تې قارغانو وړي دي اچا چې ځواني خاورې رې کړه د بچو د پاره په دې ارمان و چې زما د بچو کور وشولې په هغه کور کې هغه مور نن بې اثرې ناسته ده چاپېره وګوري نو سی په نظر نه راځي د شهیدانو ارمانونو مقبره کې اوسي د اسویلو سره مشته د مرګ ته شپې لنډوي زر به زړه ستړي زندګۍ ته خیر آباد وایي کھڑا ران غاڑی تیاری کڑی دا اقبا پا طرف نم دا میراد دا دینا خو پشتال واد که بے الوا دا پاتی شما دا ننگ نام اس دور میں تیر شو اس پا بے ننگو پس اخ کی تو یوما مرگی راشا غاڑا راکا ستا پر آتلو با ٹول غمونا ختم شی زمنگ بچو تا گناہ نشتا ٹول قصور زمنگ دے زمنګ بچی چې سنگ پیدا شو نو زلمی پیدا شو مور قلار کړی نه پاکړی نه تیور کړی ما خود سره خصمانه چرته کړی نه دا په خپل صادر مې ولا پوزه پاکه کړی نه دا ملګرو بسته د قصو قصه تمام شولا دل ته به پریک دو د پښتو قصه تمام شولا د غم ډک په سلګو قصه تمام شولا په هر قدم د جړې دو قصه تمام شولا نو ملګرو پورته کیلا سونه یو امین وای د زړه په جهر سره بیا سو ما امین وای الله دې ملشي د سپین ګیرو او د سپین سرو مندو ارو ادر کاکا خدای راستي چې بادر سره خدای راستي چې بادر سره ادر مونو دا انټرویو یا دا مرکا د یو شاعر سره نه وا دا د یو پلار سره وا بادر کاکا رستو شاعر دی مخک پلار دی او د د شاعری زما په خیال چې کله د پلار د کردار خبره کیږي د مور خبره کیږي د والدینو خبره کیږي نو د دې د یو سو شعرونه به سرلیک وي من د بادر کاکا سره پرنه مرکه کې دا غټول پلارانو نن ترجمانی د بادر کاکا په شیرونو تاسو سره وکړه زموږ د خبرونه سره ترشي بادر کاکا یو جهان مننه ډیر ډیر مننه تاسو موږ له وخت راکړه